السلام علیکم دوستانو. په نن ویډیو کې موږ د فیسبوک نوې پالیسي باره کې خبره کوو چې په دا پالیسي کې فیسبوک وایي که چیرې ته خپل اکاونټ پروټیکشن نه کړې چې هغه 2 فیکټر اتنټیکیشن ده نو بس چې بیا ستا اکاونټ لاک سي ته نه سي اکسسولی تر څو چې دا آپشن آن کړی نه وي. نو په ویډیو کې تر پای راسره اوسېږي. که چیرې ستاسو ویډیو خوښه سي نو ویډیو لایک کړئ او له خپلو ملګرو سره یې شیر کړئ. نو دوستانو په دې پالیسي کې فیسبوک وایي 2 فیکټر اتنټیکیشن آن کړه. دې دپاره ما ته ایمیل هم راکړي ولو 4-5 ورځې مخکې، خو ما دا ایمیل ته خاص توجه نه کوله او بیا له دې بعد ما فیسبوک کوم څه دوی ډیډلاین راکړی و هغه تاریخ باندې دوی زما اکاونټ لاک کوي او اوس زه هغه اکاونټ نه سم اکسسولی. نو یو آپشن خو دا ده چې زه د هغه ایمیل کوم ایمیل چې دوی راغلی دی هغه ایمیل په ذریعه باندې هلته خپل سیټینګ ته ورسم. او دویم آپشن دا ده زه فیسبوک اوپن کړم. نو دوستان زه چې کله فیسبوک اوپن کړم نو ما ته ډایرکټ هغه آپشن راسي چې ستا اکاونټ لاک شوی دی، ته اوس نه سې اکسسولی تر څو ستا پروټیکشن آن کړی نه وي. نو اوس دې دپاره په ریټرن آف فیسبوک پروټیکټ باندې کلیک کړو. پر دې باندې کلیک کولو بعد به نیکسټ کلیک کې بیا به تا ته د نیکسټ آپشن راسي، بیا پر نیکسټ کلیک کې. له دې نه بعد فکس ناو باندې کلیک کې او فکس ناو باندې بعد به بیا پر ټرن آن 2 فیکټر اتنټیکیشنز کوم آپشن دی پر دا ټرن آن به کلیک کې. او دوستان دې بعد موږ ته 2 آپشن راکړي دي چې تاسې خپل سکیورټیز کوم میتھډ دی 2 فیکټر اتنټیکیشن آن کېدو لپاره هغه به موږ 2 آپشن را سره دي، پر هغه موږ اپلای کولی شو. اول آپشن دا ده چې اتنټیکیشنز کوم ګوګل اپ دی هغه یوز کړو، او دویم دا ده چې موږ اس ام اس په ذریعه باندې خپل اکاونټ ویریفیکیشن وکړو. که چیرې ته غواړې چې په اس ام اس باندې ذریعه باندې وکړې نو اس ام اس په ذریعه باندې هم کولی سې. او که چیرې ته اتنټیکیشن ګوګل اتنټیکیشن اپ استعمالوې دا دپاره به تاسې پلی سټور نه یو ګوګل اتنټیکیشن اپ ډاونلوډ کړئ چې هغه دغه دی. دا سم ډاونلوډ کړو. بیا له دې بعد دلته تا ته کی راځي هغه کی به هلته انټر کوې. نو دویمه طریقه دا ده چې ته ګوګل اتنټیکیشن اپلیکیشن یوز کړې. نو که دې لپاره که چیرې تا د اپلیکیشن په بل ډیوایس کې ګوګل اتنټیکیشن نو ته کیو آر کوډ سکین کولی سې کوم چې دا درکړی دی. او که چیرې دا نه وي ستا هغه سیم ډیوایس نو پر دا باندې آپشن باندې کلیک کړې. نو دې دپاره دوستانو د کوم چې ګوګل اتنټیکیشن اپ دی او فیسبوک دی هغه خپله اتنټیکیشن ویریفیکیشن یې وکړئ. نو زه به خالي اوکې باندې کلیک کوم او کی بوت باندې به کلیک کړې. اوس زما پاس کومه سکي ده هغه دا د 043154 دا به زه دلې انټر کړم. کی ده 043154 043154. نو اوس کوم چې ویریفیکیشن 2 فیکټر اتنټیکیشن دپاره هغه ډن سولو اوکې سولو. اوس به زه پر ډن باندې کلیک کوم او کوم چې زما اکاونټ لاک شوی هغه مسله حل سوله. اوس زه خپل فیسبوک اکاونټ اکسس کولی شم. نو اوس دې بعد به تاسو خپل فیسبوک اکاونټ کلوز کړئ او بیرته فیسبوک اکاونټ ته ورسئ، اوپن به کړئ. نو به کوم چې د 2 فیکټر اتنټیکیشن د لاک مسله وه هغه مسله به حل وي. ته خپل فیسبوک اکاونټ اوس استعمالولی سې. نو دوستانو دا اوس زما اکاونټ کوم چې مسله هغه مسله حل سوله. اوس زه خپل فیسبوک اکاونټ استعمالولی سم. کوم چې انټرفیس راتلو کوم چې سکرین راتلی د په هغه به لیکلي ستا اکاونټ لاک سو هغه مسله حل سوله. نو دوستانو که چیرې ستاسو ویډیو خوښه سوې ویډیو لایک کړئ او له خپلو ملګرو سره شیر کړئ. په بل ویډیو کې سره ملاویږو. نو په دعاو کې مې یاد ساتئ. الله حافظ.